الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دير ملگري ورونا أخوين دي دا تبوس كي وزما بجون كي مزين نشتي أو زما بجون كي خون نشتي او غمونه بگی دیر دی، سوچونه بگی دیر دی، یوی مسئله نوزم پا بلکین خلم، داغی نوزم پا بلکین خلم، اخیر با دی سواجه زم وجه دیر دی. خوب یو بانی دلت خبره کو اللہ سبحانه وتعالی بسورت طاها کدا خبره کی، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره يوم القیامة اعمى. رب العالمين وي چاچي زما د ذکر نه، زما د دین نه، زما د قران نه مخ واړو، نو د ده ژوند به د غمونو نه ډک، د سختو د مشکلاتو ژوند به د تنګ ژوند به تنګ. نو زه د قرونو او خویندو ته وکړم چې دا تپوس کوي چې ولې زما ژوند تنګ دی، ولې زما په ژوند کې مزه نشتي، ولې د یو مصیبت نه وزم په بل کې نخلم، د هغې نه وزم بل کې نخلم. زه هغوی ته دا وایم تاسو وګورئ چې د قرآن سره دې تعلقات څنګه دي. ته په ورځ کې قرآن څو پیرې وای، ته په ورځ کې څو پیرې د الله سبحانه وتعالی ذکر کې، ته د سحر مانځه نه بعد چې کوم اذکار دي، یا د سحر هغه اذکار دي هغه کوې که نه کوې، ته د ماښام هغه اذکار هغه پوره کوې او که نه پوره کوې، د فرض مانځه نه بعد چې کوم ذکر دی هغه ته کوې او که نه کوې. دغه شان قرآن په میاشت کې ته څو پیرې ختمې، یا تا په کال کې قرآن څو پیرې ختم کړی، ته د مانځه سره دې څه حال دی، د جمعې مانځه له ځې او که نه ځې، مونځ په ټیم کې او که نه کې، د مانځه ارکان واجبات خشوع اطمینان دا څنګه ده، ستا مسله د تاجودو سره څنګه ده، تاجود مونځ ته کې او که نه کې، دا ټولې مسلې به ته وګورې. دا غیر بعد به تاته خپل جواب میلو شي چې ستا ژوند ولې تنګ دی. چې کله یو انسان د الله سبحانه وتعالی د ذکر نه غافله شو، ژوند یې تنګ شو او په شان د مړي شو. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. مثال د هغه سړي چې خپل رب یادی او هغه چې خپل رب نه یادی، دوی مثال په شان د مړي او د ژوندي دی. دا کوم چې خپل رب یادی دا ژوندی دی، او دا کوم چې د خپل رب د ذکر نه غافل دی دا مړ دی. نو زه تاسو ته دا وایم ګرانو کتونکو لیدونکو، چې یو سړی مړي نو ژوند یې دی سره نشتي، نو چې ژوند یې نشتي نو په ژوند کې خوند به د کوم ځای نه راشي. تاسو ټولو ته زما دا نصیحت دی، د قرآن سره خپل تړون هغه مضبوط کړئ، ذکر او اذکار د سحر او د ماښام د فرض منځنه بعد دغشان د استغفر الله ورد، استغفر الله واتوب الیه، دا ډیر وای په مخه وای، دا جبه په عادت کې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، او دې نور اذکار چې هغه مشهور دي په دې باندې ځان عادت کوي، مونځونه د جمعې سره کوي، خیال ساتي د ګاونډیانو د خپلو خپلوانو. الله سبحانه وتعالی دې زموږ ژوند د خوشحالو نه ډک کړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د هر غم او مصیبت نه په امان کې ساتي.